السلام علیکم افغانستان بنډار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او صحت ډېر زیات مهمه دی ځکه موږ ته ستاسو صحت مهمه دی او هغه په دې باندې مهمه دی ځکه زموږ ټولنه زموږ افغانستان له تاسو سره تړاو لري له تاسو سره تړلی دی نو نن د سهشنبې ورځ ده نن تاسو د مهم موضوعات لرو چې په هغې باندې به زموږ ډاکټران دلته خبرې کوي تاسو مو خپلې پوښتنې له موږ سره شریکولی شئ موږ خپل دواړه موضوعات چې دي هغه تاسو سره د بنډار فیسبوک پاڼه او انسټاګرام باندې شریک کړي دي همدې سره غواړم چې ایمیلز دي هغې خواته ولاړه شم ښه السلام علیکم ډیر آل ښه دا څوک دي ښه محمد علي نوروزي لیکلی دی چې ستاینه یې کړې ده د اریانا تلویزیون د ټولو کارکوونکو that working in the media especially thanks for Mr. ښه او په خاصه توګه زما څخه چې هغه د بنډار غونډې خپرونه مخې ته وړي او د بنډار ټول چې کوم ټیم دی یوازې زه نه چې په هغې کې زموږ ټول ټیکنیکل ټیم دی پروډیوسرز دي یلدا جانه ټول په هغې کې شامل دي د هغې څخه چې دا خپرونه موږ پرون کومه کړې وه چې په هغې کې زموږ د هغه سربازان چې هغه د ملي اردو نه وو او د پولیسو نه وو چې هغه زخمي شوي دي یا د هغې د خپل بدن ډېر مهم برخې چې دي پښې لاسونه سترګې او له لاسه ورکړي خو نن د پښتنې څوک نشته نو هغه خپرونه زه بیا یې ورې خواهش کوم د ټولو لیدونکو څخه چې تاسو خپل اجتماعي پیجونه باندې هغه شیر کړئ تر څو څنګه چې د ګلزمان غږ تر چارواکو پورې ورسېده د دغه مظلومو سربازانو غږ هم ورسي ځکه دا په موږ او تاسو باندې حق لري ځکه زموږ ستاسو د خاورې نه یې دفاع کړې ده او نن دغه دي په بدن باندې کندم دي نو که موږ نور هېڅ هم نشو کولی نو دا خو کولی چې د هغې غږ څومره ډېر شیر کړو او څومره ډېر خپور کړو تر چارواکو ورسو دا خو موږ کولی شو ښه بیا هغه وایي چې او هغې هم دغه د ګیله کړې ده چې مثلا دغه خلک حکومت یاد کړی چې دغه خلک د غوږونو پورې د غږ ورسوي نو زما خو یو کوشش دی او زه همیشه دا خبره کوم چې بنډار یوازې د تفریح دپاره نه باید داسې یو پلیټفارم پکار دی چې هغه د افغانانو غږ تر نورو افغانانو پورې هم ورسوي او د چا د افغانانو په ګټه باندې هم ورسیږي ښه همدې سره زما نور ایمیلونه هم دي خو د یالله جان خواته ځم چې موږ نن سبا نن چه بخیر سلام نجیبه جان خوش آمدی خوب هستی خودت تشکر زنده باشی یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین دوست عزیز امشب شام مد نظر گرفتم به شما نرگس پالک پخته کنم یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از میم سرتر استایش صحبت میکنم نرگس پالک لازمه مواد پالک 2 دسته 10 افغانی هګۍ 4 دانې 4 افغانی تازه مرچ 4 دانې کورکمن د ضرورت وړ سخاری وړه د ضرورت وړ غوړي د ضرورت وړ ډېر ښه یعنې 450 افغانۍ کې تاسو کولی شئ چې د نرګس پالک پوخ کړئ پالک سبزی صحت ته ډېره زیاته فایده لري او چې بیا هګۍ ورسوی نو لا فایده لري یالله جان چطور پخت بله دوست عزیز 2 دسته پالک داشتین کاملا پالک میگیرین پاک میشورین توتا میکنین دوست عزیز دیگبر جوش میتین بعد از روی یک چلو صاف مندازین کاملا آبش هم میکشین که به این شکل صفر شوه آبش بره از بین وقتی که آبش از بین رفت دو عدد تخم مرغ اضافه میکنین مرچ تازه دارین ریزه میکنین اضافه میکنین نیم قاشق نمک عادی میندازین نیم قاشق مرچ سرخ نیم قاشق مرچ سیاه نیم قاشق زردچوبه خوب میکسش میکنین بعد از اون که میکس کردین دو عدد تخم دیگر دیگه کشی میکنین بم میذارین از این کم کم میگیرین با این شکل با دستان کلوله میکنین یک دفعه دو تخم میزنین بعد از اون دارد سوخاری بعد از اون روغن کم که دیگه میندازین میمونین روغن داغ شه روغن که داغ شد حرارت کم میکنین این سرخ میکنین دوست عزیز بعد از اون دغوری میکشین ما همیشه براتون گفتیم در خانه تان ترکاری همیشه موجود است در یخچال ترکاری می باشه بانجرمی بادرنگ گشنیج همراه کاهو دیزاین میکنیم همراه نان گرم همراه فامیل نوش جان میکنیم چقدر خوب بله اوکی بسیار غذای خوب و بیازم ما امی سبزیجات و چیزا که باشه در غذا ما خوش دارم و خود به صحت زیاد فایده داره به جایی که ما مرغ و گوشت همیشه بخوریم صحیح خب او اوس هم زود ایمیل خواته اگر ما وقت داشته باشیم صحیح ده نو خب سلامونه نجیبه جان زه لیلا وردګ یم وردګونه درته ایمیل کوم ما یوه امه ده چې ما ته زیاته ګرانه ده په قواره او اخلاقو کې تا ته ډېره ورته ده ستا په شان مهربانه ده ښایسته او خوش اخلاقه ده په کور کې ټول ورته نجیبه امه وایي How sweet. ښه وایو ګرانې نجیبه جانې ډېره مننه چې افغاني رسنیو ته راغلي او یو نوی رنګ او خوند یې ورکړلو ځینې نجونې غواړي چې ستا په شان شي خو دې
کار لپاره غلطه لاره ټاکلې ده. هغوی فکر کوي که د نجیبې په شان سټایلونه ووهي او ښایسته جامې واغوندي نو هغوی به نجیبه شي، خو داسې نه ده. نجیبه زیاتې زده کړې کړي دي. نجیبه له خپل هیواد سره د زړه نه تله مینه کوي او دا هغو اوښکو د معلومیږي چې د سترګو نه یې راوځي. نجیبې په افغاني رسنیو کې د تغییر راوستلو لپاره خپل کور او کورنۍ پریښې ده او افغانستان ته راغلې ده. درته پوره کړي آرکې ګرانې نجیبې، الله دې ستا ټولې هیلې پوره کړي. په دې اخري خبره پوه نه شوم، خو بیا هم ستا د ستاینې څخه لیلا جانې ډېره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان. جواب به یې د دمې نه وروسته درکړم. صحیح ده؟ دمه یو ور بیا راغلاست خپرونه بنډار د نجیبې سره. مونږ ته د لیلا جانې ایمیل راغلی و چې هغه ما د وردګو څخه ډېره زیاته مننه ستا د مینې څخه، او بس دغه د یو نجیبه ته په کور کې م لري ستا اما ده. زما سلامونه دي ستا ګرانې اما ته ډېر زیات ورسېږي. او زه فکر کوم چې انسان په خپله ښایسته ته خپله ښایسته یو انسان چې خپله ښایسته یي دننه نه او سترګې ښایسته یي، فکر یې ښایسته یي، هغه ته ټول ښایسته ښکاري. په ما کې داسې هېڅ کمال نه دی. هماغه نجونه چې زما سټایل وهي نوشي جانې ښه خبره ده، خو زه فکر کوم چې یو ځي ته ځان رسولو دپاره زحمت ډېر زیات مهمه دی. او زه په دې خوشحالېږم که څوک زما د دې جوګه ګڼي چې زما سټایل کاپي کړي یا زما غوندې شي، نو زه په دې باندې ډېره زیاته خوشحاله یم. خدای دې وکړي چې په کار کې هم هماغه ځي ته ورسېږي کوم چې د هغې هدف وي. ځکه چې زه په دې رسنۍ کې یوازې یم په افغانستان کې، دا چې زه په کوم طریقه باندې هوسټینګ کوم، نو که ما سره نورې خویندې په دې کې راوځی شي نو ما ته به هم یو ډاډ به م یو زه به یوازې م نه یم. لکه څنګه چې اکثره خویندې خوشحالېږي چې کشکې ما ته خدای خویندې ډېرې راکړي نو موږ به زموږ به سات تېري. نو زما هم داسې په دې رسنیو کې لا سات تېري چې داسې نورې خویندې هم راشي. بیا هم ستا د مینې څخه لیلا جانې ډېره زیاته مننه. اوس له ما سره ناسته ده ډېره محترمه، په موږ ډېره ګرانه، ډېره لایقه ډاکټره، موږ به دا ورته وایو چې په ګاینکالوجسټ کې په افغانستان کې زموږ افتخار ډاکټر یاسمین ښه راغلاست. ډېره مننه ستاسو دعوت څخه او خپل احترامات خپل لیدونکو ته وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه. خیر اوسې. او نن یې زما په مقابله کې چې دی نو ډېر ښایسته رنګ اچولی دی چې موږ له پکې زیرو کې ضرب ورکړو. دا ما خو وایي چې زه به نن نمبر یو سم، خو ډاکټر صاحب ستاسو رنګ ډېر ښایسته دی. مننه، ستا هم ډېر ښایسته ډرس دی. صحیح ده. ما او تا بل ته ناست یو د یو بل صفت پکې په بدل کې. ښه، نن ډېرې مهمې دوه موضوعات به زه له ډاکټر صاحبې سره ډسکس کوم. تاسو خپلې پوښتنه لګېږي شي. اول دا چې دا میلهدار شي ښځه چې پریګننټ شي نو استفراق ډېر زیات کوي چې هغه د هغې صحت باندې ډېر زیات اثر پرېږدي. او آیا موږ دا پوښتنه کوو چې د ماشوم او دویم برخه کې بیا زه خبر کوم د ماشومانو مایوب یا سوشکله پیدا کېدل که نه، نو د دې علتونه څه دي، ولې او څنګه، په دې باندې هم در سره خبرې کوم. خو اوله موضوع چې کومه ده هغه د امیدوارو میندو استفراق او د زړه خرابېدل، په دې باندې خبرې کوو. دا پیکیج ګور بېرته راځو. د امیدوارۍ پر مهال د مناسبو خوړو نه خوړل یو ډیر مهم ټکی دی چې د نیمایي څخه زیات امیدوارو میرمنو باندې منفي اغیزه کوي. د خپل سرو درملو خوړل یو تر ټولو مهم لامل دی او د امیدوارۍ په وخت کې دی شي چې هورمونونه بدلون ومومي او په خپل سر درمل خوړل بیا په امیدوارو میرمنو او جنین باندې بدې اغیزې هم کوي. د امیدوارۍ پر مهال د زړه بدوالي لامل په سمه توګه نه ده پیژندل شوی، مګر دا شاید د ډیرو فزیکي بدلونونو لامل وي چې د امیدوارو میرمنو بدن کې پیښیږي. د امیدوارۍ پر مهال د زړه بدوالي لامل کېدای شي د امیدوارۍ په پیل کې د HCG هورمون ګرانډۍ وده وي. کله چې په بدن کې دا هورمون لوړې کچې ته ورسیږي نو زړه بدوالی رامنځته کوي. دا حالت نسبتاً عام دی او ممکن په بدن کې د استروجن د کچې د چټک زیاتوالي پایله هم وي. تاسو ته چې په افغانستان کې کوم مریضان راځي زیاتره هغې د استفراق
څونه وخت بعد شروع کیږي او تر کم وخت پورې؟ زیاتره نجیبه جان که وګوري استفراق کوم مېرمنې چې عمل اخلي اولنۍ 3 میاشتې کې ورته ډېر زیاتې 12 میاشتو کې 12 هفتو کې او هم ځینې دا صرف دا نه چې استفراق په اولنۍ میاشتو کې زیاتره په آخرنۍ میاشتو کې چې زیاتره هغه مېرمن چې 9 میاشت کې یا په 8 میاشت کې هغې ته استفراق پیدا شي نو هغه باید کوشش وکړي چې دا وخت د هغې فشار جګېدو ډېر امکان وي باید ډاکټر ته ورشي نو فعلا موږ چې ته ناز یې وامټنګ ویل لکه زړه بدوالی او استفراق دا همیشه کله چې یو مېرمن بارداره کېږي د اول هفتې نه شروع کېږي تر 12 هفتو پورې نو بیا د هغې نه پس زیاتره وخت ورک شي لکه سبسایډ شي د ټولو ورک کېږي که نه د بعضو خلکو زیاتره لکه 90% ښځې زړه بدوالی او دغه پیدا کوي په باردارۍ کې استفراق لیکن زیاتره سبسایډ خلکو د شپږو میاشتو لپاره وي هغې ته راځم نو زیاتره ځینې خلک هغه چې بیا په هغې کې ډېر کم پرسنټیج دی هغې تقریبا 8 میاشتو پورې 9 میاشتو پورې ورځي لیکن د زړه بدوالي ستونزه د تاسو په پیکیج کې مولیده دا یو کله چې یو مېرمن عمل اخلي په هغې په هارمون کې ډېر تغیرات راځي که تاسو وګورئ په مېرمنو کې 2 هارمونونه دي استروجن او پروجسترون انډروجن مردانه دي نو په هغه وخت کې د استروجن لیول ډېر زیات بالا لاړ شي ډېر جګ لاړ شي نو هغه خپله د نور یعنی اکثرا هغې د غوړو بوی چې ورشي استفراق کوي هغې ته موږ فوډ اورژن ویو هغه بله ستونزه ده په پریګننسۍ کې نو هغه استروجن چې پاس جګ لاړ شي نو هغه خپله په وجود په هارمونو کې ډېر تغییر راشي خپله ناز یې لکه بل زمونږ هارمون دی په اولنۍ 3 میاشتې کې وخت د دې سیګمنټ کم دی نو زه مجزه د هیومن کرونیک ګنډروپین هارمون ECG ورته ویو هغه ډېر زیات د اولنۍ 3 میاشتې کې دغه وګوري په هغه کې ملا دغه پخه شوي نه لکه ملا نه پلسنټه نه نو همدغه هارمون هغه ماشوم زایګوټ ته لکه غذا رسوي نو هغه کله چې ډېر زیات جګ لاړ شي هغه عام سبب د زړه بدوالی او د استفراق کېږي بل یو هارمون د سټرس ځکه چې خپله پر عملداري په انسان باندې ډېر فشار راوړي سټرس راولي نو هغه کورټیسول هارمون هم ډېر جګ لاړ شي دغه 3 هارمونه چې دي دغه د زړه بدوالي سبب په یو مور کې کېږي او دا اکثره په چې شي ښځه بیا هغه وایي د یو نیم بوی نه بد راځي مثلا که د غوړو بوی یا د څه بوی هغه چې پې ولګي بس هغې ته موږ فوډ ایورژن سمل ورته ویو لکه زیاتره هغه مېرمنې چې د غوړو نه لکه د کافي چې څکي یا شودو نه او زیاتره وخت د سټرانګ بوی نه هغه داسې وکړي چې د وجود کې د انسان ډېر فزیکل تغیرات راځي یعنې وجود کې ډېر هارمونو تغیرات راځي خپل هغه سنسټیو نرو چې دي لکه نرو د دې اخري 20 ثانیو کې راته د دې څه علاج د دې علاج دا دی چې یو مېرمن د هغې اسانه طریقه په کور کې چې د زیاتره کوشش وکړي هغې دغه موږ جینجر چې ورته ویو که نه او زنجفیل څکي او نانا وڅکي زنجفیل او د نانا او زیاتره کوشش وکړي آرام وکړي او داسې ګرم غذا ګرم ډوډۍ زموږ ډېرې ورېندارګانې دي هغې هغه صابون نه هغې داسې سپېږمو ته نیولې بویوي هغه سم صحیح دی دماغ خو بېرته راستانه کېږي دماغ یو وار بیا راغلاست خپرونه بنډار د نجیبې سره نو بریک ته چې لاړو ما چې بلې موضوع ته ځو خو ډاکټر صاحب په ما باندې سترګې راویستې ما ته ویې هغه مهمه خبره خو پاتې شوه نو مې ښه جي ډاکټر صاحب یې مهمه خبره څه پاتې شوه هغه یو ډېره مهمه خبره چې باید چې زیاتره مریضان ته دا کي هغې ته موږ هایپرامسیس ګریویډیزم ویو هغه مېرمنې ته دغه زړه بدوالی او استفراق پیدا کېږي چې کله د 5-6 هفتو نه تېر شي هغه هغه صورت کې پیدا کېږي زیاتره دوه غبرګوني ماشومان ولري یا مورد پریګننسي ولري یا کوم نور ستونزه ولري نو هغه دومره شدید دي چې تقریبا هغه ته 14 هفتو پورې جاري نو که مور اوبه هر شی خوري هغه تقریبا بېرته ضایع کوي نو هغه دومره آخري مرحلې ته ورسي چې زیاتره میندې هغې ډایډیشن وشي لکه زیاتره اوبه تېلا شي نو هغې دپاره دا چې کله زیاتره هغه مېرمنې چې غبرګوني ماشومان یا داسې زیاته ستونزه لري هغه همیشه 1% مېرمنو کې کوشش وکړي چې ډاکټر ته ورشي شفاخانې ته او زیاتره داسې مایات استعمال کړي چې هغې د وجود هغه کموالی بیر کړي که خدای ناخواسته دی کنټرول نه کړي نو ماشوم هم مایوب پیدا کېږي هم د مور د مرګ سبب کېدی هم شي ځکه چې فشار ډېر کم ځي او ماشوم هم مایوب پیدا کېږي نو زیاتره دغه ستونزې دي باید په دا توی چې دا تاسو د خبره وکړه لږه نه چې 6 میاشتو وروسته کوم استفراق شروع کېږي دا راته وایي آیا دغه استفراق چې دی دا د ماشوم د ضایع کېدو یا د خرابېدو
سبب ګرځیدای شي؟ بالکل زیاتره که هغه مېرمنې چې ډېر په زور استفراق کوي او بار بار استباق لکه موږ چې تباقي وو هغه هم دی چې د هغې ماشوم د خپل وخت نه مخکې مسکارج کېږي یا ماشوم پر وخت نه پیدا کېږي. نو څه وکړي دې لپاره څه دوا بیا هغې کوشش وکړي چې زیاتره شفاخانې ته ورشي. ډاکټرانو دا ذمهداري ده چې هغې ته سلاین ولګوي لکه موږ چې د ډریپ یو او د زیاتره دوا چې خوري سلاین به 3 میاشتې به دا سلاین نو هغه خو زیاتره دا ضروري چې باید لاړ شي. داسې دوا نه چې زړه نه خرابېږي. دوا بدوال لپاره دوا ورکوي لکه هغې زیاتره ډاکټران چې په هغې کنټرولېږي لیکن متاسفانه ځینې وخت نه کنټرولېږي. بیا کوشش وکړي ډاکټر ته مراجعه وکړي شفاخانې ته ورشي. مهمه ده دا خبر دې مثلا ډېره زیاته لایک نه اخلي. صحیح دی جی. اوس بل موضوع ته لاړ شو اجازه دی جی. ښه صحیح ده. نو راځئ چې دویم موضوع ته ځو پیکیج ګورو بیا راستانه کیږو. سوی شکل او معیوب ماشومان کېدای شي ډېر لاملونه ولري لکه د امیدوارۍ پر مهال د امیدوارې مېرمنې نامناسبه تغذیه، د امیدوارۍ پر مهال د ډاکټر لارښوونې پرته د خپل سرو درملو کارول، د زیږونو ترمنځ واټن، مهاجرت او خورا مهم د چاودنو او بمونو غږ کوم چې د امیدوارۍ پر مهال په مور باندې منفي اغیزه کولی شي. په دودیزو کورنیو کې د امیدوارو مېرمنو میندو پر وړاندې د کورنۍ بد چلند یوه بله ناوړه پدیده ده. د زیږون پر مهال تاوتریخوالی، نږدې خپلوان سره ودونه، د مېرمن او خاوند د وینې ګروپ، د میندې نامناسبه تغذیه، د تنباکو او مخدره توکو کارول د ماشوم د سوی شکل او معیوبېدو نور لاملونه دي. امیدوارې میندې باید د خپل سرو درملو څخه ډډه وکړي او د امیدوارۍ پر مهال له سختو کارونو څخه هم ډډه وکړي. دومره ډېرې وجې دي. اوس کې اجازه زه به خبرې وکړم. زیاتره موږ دې ته برت ډیفیکټ ویو. دا د دې ستونزې مختلف وجوهات کېدای شي لکه د ماشومان چې وایب کېږي یو جینټیک چې ته وایي موږ زیاتره د لکه فامیلي په نسلونو کې چلیږي. نو هغه دی چې هغه زیاتره موږ ډاون سنډروم ورته هغه مېرمنې کېږي چې تقریبا 21 کاله عمر 15 کاله نه عمر زیاتي نو هغه کې خو زیاتره خوش شکله ماشومان پیدا کېږي. زیاتره موږ سیکل سیل انیمیا ورته هغه یو د وینې شکل همیشه ګرد غوندې وي نو هغه داسې کلور غوندې نو هغه زیاتره نسلي د یو نسل نه بل نسل ته زیاتره جنکو ته کېږي نو هغه هم یو نسلي ستونزه ده. بل په افغانستان کې موږ ډېر زیات تلسیمیا لرو. تلسیمیا هغه چې لکه د وینې ګروپ شي یو تلسیمیا ماینر یو تلسیمیا میجر. دا همیشه د فامیلو منځ کې چې لکه کزن چې ودونه وکړي یا تره زامن ماما لورګانې نو دا هغه هم زیاتره د خون لکه د سبب د دې کېږي چې د ماشوم د وینې ذرات زر ختمېږي. د ټول نه چې اغېزمنه ده لکه زیاتره چې کوم فامیلونو کې ودونه وکړي برت ډیفیکټ چې دي هغه د زړه تکلیفونه دي لکه همیشه د زړه ماشوم زړه نو هغې کې زیاتره دا چې کله زیاتره مېرمنې ودونه وکړي هغې سیسټیک فایبروسس ورته وایي هغه هم زیاتره د شوش تکلیفونه ځکه چې په تقریبا په 9 هفته کې ماشوم شوش صحیح دغه وده نه کوي نو کله چې هغه ماشوم پیدا شي هغه به همیشه په لکه وزن هم نه اخلي زیاتره ټوخی کوي ډېر زیات کنجشن ورته کېږي. نو اوس راته وایي چې د دې ټولو خبرو نه بچ کېدلو دپاره چې کله ماشوم باید روغ اوسېږي په صحت روغ اوسېږي. ته ماته اجازه کړه انوایرمنټ به دا خبره نو وخت کم دی نو خاصه چې به انوایرمنټ فیکټرز هم دي وسره هغه کې چې هغه مېرمنې سیګریټس کې تمباکوس کې یا الکوهول کې لسواره سره دونه سفر فعلا ده او هغه مېرمنې چې زیاتره دغه دپاره د دانو دپاره دواګانې استعمالوي اسوترین چې استعمالوي دا او زیاتره چې هغه دواګانې چې زیاتره د چرک ولري سټي ډي ولري یا وایرل انفیکشن ولري که روبیلا نو دا انوایرمنټل فیکټر لکه زیاتره چې په شوها کې کار کوي لکه مخکې زیاتره بمونه د مخکې ذکر مو شو نو دا په مور باندې ډېر ژور اغېزه کوي. افغان ته ځي او ماشوم صحیح وده نه کوي او د خپلو لکه مایو ماشوم پیدا کېږي. نو اوس راته دا وایي چې د دې نه موږ څنګه کولی شو چې مور یو صحتمند روغ جوړ ماشوم پیدا کړي. اول د ټول نه اسانه مرحله چې یو مور لکه روغ صحتمند ماشوم باید هغې د عمل نه مخکې یو میاشت مخکې فولیک اسید وخوري هم د دوران د حمل نه مخکې یو میاشت مخکې او هم د دوران بارداري کې 3 میاشتې باید د فولیک اسید وخوري. اول 3 میاشتې اولنۍ میاشت مخکې د عمل اخیستلو نه او کله چې عمل واخلي 3 میاشتې کې باید دې دوا وخوري او د دې ټول دې سره به څه فایده وشي؟ دې دا چې هغه ماشوم د برت ډیفیکټ نه پیدا کېږي لکه سپاینه بافټ او دا ځینې شی نه دي او بل دویمه دا چې دې باید خپلې وینې معاینات وکړي چې دې کم خوني ولري په مینه کې کوم مشکلات نور ولري یا ربیلا ولري او هم د وینې ګروپ باید وکړي ځکه چې موږ په افغانستان د وینې ګروپ څه معنی لکه آر ایچ فیکټر آر ایچ نیگیټیو دا ډېر زیات لکه خطرناک که د مور ګروپ آر ایچ پوزټیو یا د خاوند آر ایچ نیگیټیو وي نو د دې ماشوم هیمولایسس کې بلډ لکه ختمېږي لکه دا هم مایوب او زیاتره خصوصي معاینه چې د الټراساوند تلویزیوني معاینه الټراساوند تلویزیوني ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب خیر اوسئ کور ودان
برنامه روانه ده. دا وخت موږ یو دماغ کلو بیرته راستانه کیږو بنډار د نجیبې سره. راغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ او له موږ سره ناست دی ډېر محترم ارواپوه سایکالوجست استاد اعظمي. ښه راغلاست. سلامت اوسئ. سلام نجیبه جان تاسو ته او د بنډار خپرونې ټولو اورېدونکو لیدونکو ته. په دې لید خوشحاله اوسئ. هماغه ډول ستاسو ویلې په تن دې روغ اوسئ. ذهني دې خدای روغ ساتي هم ډېره مهمه ده. هغه خو په تن پورې اړه لري. که تن جوړ و ذهن به هم جوړي. صحیح. بې باوري نن زموږ موضوع ده. اعظمي صاحب اول به دا ویډیو کلیپ وګورو بیا به راځو خپلې خبرې ته ادامه ورکړو. سمه. بې باوري په اوس وخت کې په یوې مهمې ناروغي بدله شوې او دا کېدای شي د ټکنالوژي د لوړې کچې پایله هم وي. په ټولنه کې هر څوک یو بل ته د ناامیدۍ شک او بې باوري په سترګه ګوري او ټول لیوالتیا لري او هڅه کوي چې یو لاره پیدا کړي او دا بې باوري له منځه یوسي. بې باوري کولی شي چې په ټولنه کې کړکېچ رامنځته کړي او کولی شي چې ټولنه کمزوري کړي. بې باوري کولی شي چې د یو انسان او ټولنې ترمنځ پیوستون هم له منځه یوسي. هېڅکله ذهنونه مه لولئ ځکه چې دا به تاسو د شواهدو په لټه کې کړي تر څو دا ثابته کړئ چې تاسو ذهن لوستلی شئ. نو اعظمي صاحب تاسو دې باره کې څه وایاست؟ زه غواړم دا ووایم چې دوه بې باورۍ لرو موږ. یو هغه بې باوري دي چې نارمل دي موږ ټولې لرو. دا هم د تر خلاص کې چې موږ په دې کې ملامت یو ستونزه ده. او یو هماغه بې باوري ده چې ناروغي ده. هغه بیچاره ښه دا دواړه فرق کوي. فرق کوي. بې باوري هغه بې باوري د بې باوري ناروغي لري. یعنې په هر حالت کې شک کوي. دا بې باوري چې دا چې کوم مرض نه دی موږ دا ستونزه ده. دا ستونزه ده. دا موږ دواړو کې فرق څنګه وکړو؟ د هغه بې باوري چې مرض ده هغه د هغې ستونزې علت مهمه نه ده. پرته له علته پرته له دلیل هغه کس شک کوي. هېڅ ثبوت نشته. په هېڅ ډول ثبوت نشته. مثلا د مثال په توګه ما یو مراجع درلوده نو ده په دفتر کې کار کاوه. دی وایي چې په یو بل ولایت کې دا تاسو ما تشریح کوئ چې دا هغه بې باوري چې مرض نه دی دا پوښتنه مې ده. نه هغه چې مرض ده. نه اول چې مرض نه دی هغه څنګه؟ هغه خو د حسادت او د ډېر ځله د حسادت او د خودکمبینۍ له اړه. صحیح ده. او کوم چې مرض دی کوم چې مرض ده د دې دلیل د دې نښه دا ده چې دوی په هر صورت شک کوي په هر حالت او کیدای شي په یو خاص کس وکړي. دې نښه دا ده چې یو شک کوي بل وهل کوي. یعنې یو راجګېږي وهل شروع کوي. مثلا نیمه شپه راجګېږي مېرمنې ته وایي چې جګه سه ولې خبرې کولې. هغه ورته وایي په څه شي کې مې خبرې کولې ما په ژوند تلیفون اصلا پېژنم نه. وایي نه ته خبرې کولې غوږونه یې ګوري چې هلته بلوټوټ چې نه یې ایښی مثلا دا وروستی کلاینټ زما دا و په دې رقم و. یا مثلا په یو بل ولایت کې کار کوي له کابله ځي هغه ولایت ته تقریبا 40-50 کیلومتره لار ده. هغه ولایت ته ځي هلته یو همکار وایي خوله وازه کوي چې والله نن مې شپېږه مې خوب نه ده کړی ډېر خسته یم. بیا له هغه ځایه بېرته راکت راکوي ماښام بیا 40 کیلومتره لار وهي کور ته راځي کابل ته. بیا دلته وایي چې مېرمنې وایي چې والله بېګا مې خوب نه ده کړی خسته یم. ته وایي چې دا ګوره دا له دې سره رابطه لري. دا ښه استاد ته دا ووایه دا ښایي څه دي. زه ورته وایم چې قربان دې دا اصلا هېڅ هم نه دي. یا مثلا دفتر ته ځي هلته رئیس ورته وایي چې ښه کار نه کوې ته ډېر ټمبل یې ته دا دغه ده. ته یې وایي چې استاد ته پوهېږي دا علت څه د ما خوښې د ما شینې د ما مور د ما مېرمنې د رئیس ته زنګ وهلی ده. نه پوهېږم چې شمېره یې له کومه کړې ده خو پیدا کړې ده زنګ یې ورته وهلی د ما په اړه ټول معلومات ورکړي. یا مثلا په موټر کې کیني په لار روان یي داسې فکر کوي چې یو څوک تعقیبوي استخبارات تعقیبوي. مثلا دا د نړۍ هغه ډېر مشهور استخبارات راغلي دي دی تعقیبوي. ښایي چې ده ورته څه کاری چې تعقیبوي دی ته چې د پیاز سر یې که آخر
وای نه زه پیږم چې زه چینی یم خو تعقیبوي مې زه تعقیبوي بس مثلا آلمان نه ما مراجعه درلود وای د ټول آلمان استخبارات په ما پسې دي ما تعقیبوي دا ناروغي ده دا کټ کوتا ناروغي ده او په دې ناروغي څنګه دا مراجعین چې موږ ته راځي دا که دوی مېرمنې که خوري موږ یې دستي بل سایکولوژیست ته معرفي کوو ځکه چې څو دقیقې وروسته کېدای شي په تا هم شک وکړي نو دا دې مرض باندې اخته کېږي څنګه دا شروعات څه کوم ځینې دا په متواتر ډول شکونه په متواتر ډول ناامیدۍ په متواتر ډول حسادتونه او خودکمبینۍ په متواتر ډول او یا هم په یو وخت کې یوه شدیده بېاعتمادي یا خیانت ورسره کېدل ښه دا راته وایي چې د تاسو اوس ویلې که نه چې حسادت هم کولی شي یا که نه محرومیانې خو موږ پوهېږو چې په ژوند کې څه محرومي وګورو نو صحیح ده خو د حسادت نه څنګه تاسو د بېاعتمادۍ د مرض ته ځئ مثلا تاسو یو څوک یو څه کار کوي تاسو حسادت ورسره لرئ هغه کس سره هغه کار کوي تاسو وایئ چې مثلا زما شپزي نه ده یلدا ډېره ښه شپزه ده او یا مثلا یلدا غواړي چې یو کار وکړي تاسو فکر کوئ چې یلدا غواړي چې تاسو جای ونیسي دا حسادت ده که نه هغه در حال چې هغه په خپل یو بل شي په اړه فکر کوي هغه د خپل ښه کار په خاطر په کار کوي یا به تاسو سره یو اخلاص لري او کومک به در سره کوي تاسو داسې فکر کوئ دا غواړي ما جای ونیسي نو دا د دې ځای نه بیا استا آرام دا ستونزه ده اوس آرام دا په مرض بدلیږي بیا نو زیاتي په ما هم شک کوي په بل ورور هم شک کوي په بله خور هم شک کوي او په اوږد مهال کې شک کوي معمولا صحیح ده یعنی هغه کس چې په نارمل ډول چې مریض نه وي یعنی ډېر ځله داسې پېښېږي چې هغه کس نه ده هغه چې جوړ ده هغه وایي زه پوهېږم چې استاد چی نسته اما نه کېږي اعصاب مې یا نیمه شپه راویستې یا ورځي خپلې مېرمنې ته هغه ووایي څوک یا مثلا په خاوند شک کوي ډېرې ښځې په خاوند شک کوي شک کوي یاره لازم باید ته بله ښځه لري ته بل واده کوي ته دلته کې جوړ دغه خبره دا کار دی داسې و چې دا داسې معلومېږي لکه بله ښځه څه کوي هغه وایي چې ښه نو استاد زه څنګه وکړم مثلا ډېر ځله داسې پېښېږي دا څوک چې شک پې کېږي بیا هغه ډاره نه مسي یو ډول څو په هر کار شک کوي ځکه دی وایي چې والا هغه ورته چېرته وې مثلا هغه وډاره سي وایي هغې دغې که فساد نه وای درکې ته ولې ولې به ډارېدلې ښه استاد که فساد نه وای پکې ولې به یې دروغ راته ویلې ولې به ډارېدله زه ورته وایم چې ګوره هغه دې په متواتر ډول یعنې ډېر ځله داسې پېښه سوې ده چې سړي زړه ورته خوږ سي هغه خاوند ته او هغې مېرمنې ته چې دغه کس سره ژوند کوي اما په ټوله کې دا ناروغي ده او دوی باید د ناروغ په حیث دا وپېژني نه چې دا ولې شک را باندې کوي محکمې او پولیس دلته ضرورت نشته دا ناروغان دي اوس راځو دې خبرې ته چې د ښځې او د سړي د ښځې او د مېرمن چې کومه رشته ده دا ډېره زیاته مهمه ده نو اوس که موږ دې ته وګورو چې ښځې دي دا وخت به خپرونه ګوري او سړي به یې هم ګوري هغه نښې ورته وایي چې دغه لا اوس مرض نه دي ګرځېدلي که دا نښې په دوی کې نو دوی خپله ستاسو د بې باورۍ مریضۍ ته ځي اب د ښځو هم راته وایي د سړو هم راته وایي اول خو باید د دونه وکړم هغه څوک چې ثبوت نه لري دلیل نه لري او په یو چا شک کوي دا د خپله ستونزه ده دې ته موږ یو بې باوره یو مشکوکه او یو بدګمان انسان وایي دا یو بدګمان انسان ده چې دا له دیني اړخه هم ډېر بد ګڼل کېږي وایي داسې ویل کېږي چې هغه بدګماني وایي شک حرام دی که نه زموږ ستاسو په مذهب کې شک د انسان نیک اعمال داسې سوځي لکه اور چې لرګي سوځي نو بنان دا اول مورد دا ده چې که څوک ثبوت نه لري په هېڅ صورت حق نه لري که تاسو په ما ثبوت نه لري نجیبه جان تاسو حق نه لري چې په ما شک وکړئ څوک څه ولې څه حق لري په ما شک کوي زه سم انسان یم هېڅ مشکل جنجال هم نه لرم ولې شک راباندې کوي او دا شک کېدای شي د نورو ستونزو لامل شي ته کېدای شي ژوند ته او حریم ته او دې مسایلو کې دخالت وکړي هغه خاوند او مېرمن چې په یو بل شک کوي اول خو د دا شک کنټرول کړي چې دا شک خپله بد ده دا خپله د نارینه ستونزه ده بل ذهن دې نه لولي ډېر ځله موږ ذهن لولو تاسو په دې کلب کې مې یاد شوه که نه مثلا زه خورې ته ورننوځم زه داسې فکر کوم چې ټول ما ته ګوري دغه کس د ما د کورتۍ په اړه داسې نظر لري د ما د ویښتو په اړه دا نظر لري د ما د لهجې په اړه دا نظر ورکړي د ما د مسلک په اړه به دا نظر لري د ما د عینکو په اړه دا نظر لري هغه بیچاره ولاکه بې خبره مې په ده باندې هغه په خپل غم کې غرقي ټوله دنیا په خپل غم کې غرق ده اما دوی داسې فکر کوي چې هغه مقابل ورې ده ډېر ځله ذهن لولي خلک دا دې ودري په درېیم قدم کې ډېره دا مهمه ده چې آیا زه دغه ژوند یا د انسانان ټول سپین که ټول تور وینم یلدا یو اشتباه کوي تاسو ویلې که نه یا یو کار کوي چې زه شک پې کوم آیا واقعا باید انسان ټول تور
او ټول سپین وارزول سي دا هم غلط خبر ده. یعنی زه ټول ښه م نه یم نجیبه جان، او ټول بد م نه یم. کیدای سي یو څوک راسي او هر انسان ته له یوه نه تر لسو نمرې ورکړي، اما اړینه نه ده چې شک بس. صحیح. دماغ خو بیرته راسانه کېږو بنډار د نجیبې سره. دا پروګرام کې خو څو زله وویلو، بیا ورته چا ایمیل وکړو روغې شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. ما واظمي صاحب خبرې کولې. بنډار هم دې ته وایي که نه؟ بنډار هم دې ته وایي. ما واظمي صاحب چې کله تاسو دغې ته لاړ شئ موږ خپل یو شخصي بنډار هم لرو که نه، نو موږ یو شخصیت باندې لګیا وو، خدای دې هغه له شفا ورکړي. صحیح ده. ښه عظیمي صاحب، نو که ورکوي او که هغه کس په خپله غواړي چې جوړ شي که نه، او د عظیمي صاحب کوششونه ورسره وشي که نه، نو خدای به یې جوړ کړي که نه. نو باقر ګرانه ده زما د اشنا مینه او شینواړې لونګینه. پس باړی کې اوبه ګاډې واډې ځي نه، اوبه خاصې ګاډې واډې روانې دي نن سبا. انتخابات غوندې انتخابات غوندې وي. خدای زموږ کومه لاره سوه ده. ښه عظیمي صاحب بیرته راځو د بې باورۍ دې خبرې ته. آیا دا بې باوري په هغه ځوانانو او په نجونو کې هم کېدای چې کوم کار کوي، کوم ځای کې وظیفه ولري؟ اول خو باید ووایم چې نجونې ډېر اعتماد کوي. زر او ایمیل مونږ ته ایمیل هم راغلی په دې باره کې که نه. نجونې ډېر اعتماد کوي او نارینه ډېر اعتمادي کوي. یو په درېیم قدم کې دا چې درې اړخه لري. یو یې د خبرو اړخ ده چې خبرې د دې لامل ګرځي چې تاسو په یو چا شک وکړئ یا بې باوره سئ. دویم د کړنو اړخ ده. درېیم د فکرو. تاسو وایي که نه ذبیح الله ندا د کابل څخه هم دا ویلي چې پوښتنه ولې د نارینهو په نسبت ښځې زر اعتماد کوي؟ ځکه چې دوی هر څه احساسي اخلي. د دوی د اکثریتو ښځو شخصیت احساسي ده نجیبه جان. اما نارینه معمولا د نارینهو شخصیتونه معمولا فکري دي، یعنې هغوی تحلیل کوي، ژور ته ځي. ښځې احساساتي دي، عاطفي دي، هغوی هر څه عاطفي اخلي. څه لږ دې ورته وزړه ښځې ته یا دې لږ داسې مکرو فریب ورته ورکړو، ذاتي فریب خوري بازي خوري. بس اما نارینه لږ چرت به وایي، چرت وایي که نه چې لکه دا خبره صحیح ده که نه ده صحیح څه که نه. دا په پوهه پورې ماړه لري ښه نجیبه جان. یعنې هر څوک ډېر پوه سي هغه نه ډېر زر هغه نه کوي. خدای ډېره پوه نه وي ښه بیا مجرد پاتې کېږي. ډېره پوه نه ده ښه او که نه صحیح ده لږ میچیور شي صحیح ده عمر، خو که ډېره پوه شوئ بیا به واده نه کوئ. دا مې واورئ سلمان خان دا د پوهې مسله ده که د سن چې جګ سي ذوق هغه کېږي نه خو دواړه. مثلا ته کې میچورټي دا ده چې د سن هم ده که نه، خو میچورټي دا ده چې میچورټي عموما د عمر سره راځي که نه، چې ستا عمر دغه کېږي نو هغې سره راځي. ښه یو بل ایمیل خواته ځمه. سلام تاسو او د خبرونې میلمه ته عظیمي صاحب، او دا وایي چې عمده ستونزه ده چې نن سبا خلک ترمنځ شتون نه لري هغه بې اعتماد دی که نه، چې اعتماد چې دی هغه نه لري خلک او چا باندې اعتماد نشي کولی، همیشه د شک په سترګه ورته ګوري. بیا په تېره بې اعتمادي که د ښځې او خاوند ترمنځ شتون ولري چې موږ پې مخکې خبره ته طلاقه پورې رسي که نه. موږ افغانان ډېر خوشباوره خلک یو، ډېر وخت همدغه خوشباوري زموږ د ستونزو سره مخ کېږي. زه د خوشباوري په اړه صرف یو مورد غواړم. زه خپلو ټولو اورېدونکو هېوادوالو نه دا هیله کوم چې خوشبینه واوسي اما خوشباوره نه. او دا م غواړم ووایم چې په هېچا اعتماد نه کېږي، اما په ټولو خلکو بې اعتمادي هم ښه نه ده. صحیح ده. ښه اوس دغه ایمیل موږ ته مسعود عربزي رالیږلی و. ښه یو بل مورد هم ده نجیبه جان، یعنې تاسو یو څوک وینئ چې دی غیر د اعتماد نه پې کېږي او بد رفتاره ده او تاسو اعتماد پې کوئ، دا له خپل جسم او ذهن سره صدمه او خیانت ده. ولې غواړئ
یو بې اعتماد انسان دی، یو مرموز، یو مبهم، یو پیچلی چې هر لحظه یو ډول یو چېرته یو هغه درکوي نه زه خو زر زما د مور خبره زه خو زر لکۍ ورغوټکم. زما په لایف کې که څوک دوست وي، که څوک همکاري کار څوک خدای چې د سترګو توره مې که نه، او زه پوهېږم چې دا نه یو حده پورې حوصله کوم، او چې کومه ورځ باندې پوهېږم چې دا خدای کې چې د وینې رشته مې ورسره وي که نه، خو چې پوهېږم دا د اعتماد وړ انسان یا ښځه یا سړی نه دی، نو بیا نجیبه پسې ګرځي بیا ټول عمر بیا نشي پیدا کولی. دوی کې داسې د دې درملنه هم کېږي ښه نجیبه جان، یعنې که موږ ټول راسو همداسې وکړو، یعنې زر یې هلکۍ پسې ورغوټه کړو یا یې پړی په غاړه ورواچوو. زه به یو بل متل وکړم، پړی په غاړه ورواچوو. که موږ پړی په غاړه ورواچوو یا هلکۍ ورغوټه کړو، دا ستونزه حل کېږي. خلک بالاخره یوازې کېږي، وایي دا پړی په غاړه راواچوه. نو او که تاسو هغه ته بیا فرصت ورکوئ، بیا چانس ورکوئ، هغه زیاتي ډېرېږي او نور هم زیاتي. خپل ځان دپاره زیات دی، هم د هغه مرض زیاتوئ. ښه اعظمي صاحب، دا بې اعتمادي په خپله انسان هم ځان سره هم لري؟ په خپل ځان؟ او دا سلف کانفیډنس ته بیا ځو مثلا په خپل نفس اعتماد. نه مثلا کې مثلا په ځان اعتبار نه لري، مثلا دغه زیاتره خلک د ډیسیژن پاور نه لري. ښه مې کتلي دي که نه، یعنې پرېکړه نشي کولی که نه، نو مثلا هغه په ځان اعتماد نه لري. که مثلا زه دا خبره وکړم، یو ځای کې یو خبره ذهن ته راځي، هغه نه کوي، یا د یو کار دپاره تصمیم، یا د یو سفر دپاره تصمیم، یا د چا سره د میلاویدو دپاره تصمیم، نو دا هم بې اعتمادي کې راځي. دوی په دې باور لري چې هغه تصمیم نیولی سي. مثلا ډېر ځل داسې پېښېږي چې یو څوک پوهېږي چې یو څه ووایي، اما نه وایي چې دا به غلطه شي، دا به صحیح شي، دا به زما باره کې څه. دا پر نفس ټیټ اعتماد ده. اما که یو څوک وایي چې نه زه بیخي پوهېږم نه، دا بیا سلف اسټیم ده، یعنې په خپل باور نه لري بیخي. زه وایي هېڅ نه یم، اما یو بل څوک وایي زه یم یو څه، خو نه سم ویلی، دا بیا پر نفس اعتماد ده. دا پر نفس ټیټ اعتماد ده. او هغه چې ووایي چې نه زه هېڅ نه یم. کاري کې دفتر کې هم په ټولو چارو کې تر ټولو مهمه مسله دا ده چې تاسو د هغو ظاهرو خبرو او هغو ظاهرو فکرونو او هغو ظاهرو کړنو چې یو څوک یې کوي په یو چا اعتماد وکړئ. اما که تاسو یو څوک وینئ چې په متواتر ډول یا یو دوه درې ځله تاسو ته دوکه درکوي، ښه خبر ده پسې ورغوټه یې کوي، لکۍ پسې ورغوټه کوي، ځکه ځان ته ضرر مه رسوئ. په خپل ځان رحم وکړئ، ځان باندې رحم وکړئ، یعنې کوشش وکړئ یو چا سره مهرباني وکړئ، بیا یې وکړئ. اما که احیانا یو څوک هم لیده چې نور ذاتي لارې ته نه راځي، اصلاح کېږي نه، نو بیا ښه خبر ده چې په خپل ځان رحم وکړئ او پړی په غاړه ورواچوئ. دا زه نه پوهېږم یالدا جان ګپای ما را میفهمی پښتو کې ما ګپ میزنیم نه ما ته ساده خبرې کوم معمولا یعنې دریځه بیم پیپیږي او نه یالدا جان خو کله کله چاینیز سوچ کیږي چې موږ چاینیز کې خبرې کوو. عظیمي صاحب دا خبره به داسې راټول کړو چې اخري کې تاسو څه ویل غواړئ دا موضوع چې راغونډه کړو؟ زه صرف غواړم دا ووایم چې له خلکو باید ډېر توقع ونیسي. یو خلکو په اړه که کومه لږ بې اعتمادي وړه بې اعتمادي وکړه دا خبره باید غټه نه سي. د خلکو ذهن باید ونه لوستلی سي تر څو چې ثبوت او حقیقت نه و باید بې اعتمادي او شک ونه سي. بل موږ حق نه لرو چې په شا شک وکړو، دا زموږ خپله ناروغي ده. بل موږ باید خپل قوت ډېر کړو چې د بل چا بې اعتمادي موږ ته تاوان ونه رسوي. ډېر ښه موږ خپله باید قوي واوسو. که یو چا ښه راسره کول که بد راسره کول موږ به ولاړ یو په خپل مخ به ځو. ته که ما سره جفا کوې که مینه راسره کوې، خیانت کوې که جفا کوې، اگزیکټلی زه به خپله قوي یم. زه چې کله دې پروګرام ته راتلم نو ما هغه بل پروګرام کې یو شخصیت پرېښی و او هغې خو ما تاسو ته کیسه کړې وه، نو سم ګلونه راته په سوشل میډیا کې ما هر ځای کې په غاړه کې راواچول او نو ما ته چا ویلي، نو بیا نورې نجونې چې دي لکه دي هغې ما سپورټ کولی د پروګرام پرونه پورې. زه همیشه کوشش مې دا دی چې زه خپل افغانان سپورټ کړم، که نجونې دي که هلکان دي. نو ما ته چا ویلي چې ته دونه زیاته هارډ شوې نو ته بیا هم دا کار کې. ما ورته ویل دا خو خوند دی، که هغوی دا غواړي چې زه هم د دوی غوندې منفي سوچ وکړم یا نیګیټیو شم نو دا خو کیدی نه شي، ځکه چې دا زما ناکامي ده. زه به ما سره که څوک بد هم وکړي خو دا چې زما په لاس کې څه وسه شته چې چا سره ښه وکړم هغه به زه کنټینیو ساتم، هغه به زه کوم. دې ته بزرګي وایي، ښه لوی انسان وایي. ډېره مننه عظیمی صاحب، تشکر یالدا جان عزیز، بسیار غذای مزه‌دار بود. عظیمی صاحب سلامت خود میگم بسیار مزه‌دار بود. کلیو الله مسپارم، تل دی افغانستان، د الله پامان.